د هغه انسان د هغه ظالم د هغه بدبخت ته به څه وایي د الله مخې ته به څنګه ورځي چې د یو ظالم د لاسه یو محراب شهید شه یو منبر شهید شه یو جومات یتیم شه د جومات مقتدیان یتیمانان شول درس قرآن یتیم شه درس حدیث یتیم شه د ظالمان به د الله مخې له ورځي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. قيروا قدر منو معززو لمحترم قرور فضيلة الشيخ عبد العزيز شهيد رحمه الله ده أغسانها ده أغد شهادت ده درنا واقعا نجبراني دلك واقعا ده عزت مندو د شیخ عبدالعزیز شهید رحمه الله شهادت په دې لاره کې اولنی او اخیرنی نه دی. د قرآن او د سنت د الله رب العالمین د دین پتنګانو په دې دین باندې په دې لاره کې ډېرې قربانۍ ورکړي دي. موږ تاسو د خپلو اسلافو د صحابه کرامو تابعینو د هغوی سیرت اورو ګورو. وګورئ د اسلام د رسول الله علیه الصلاة والسلام ملګرو څومره قربانۍ ورکړي شهادتونه ورکړل په اسلام باندې ټوټه ټوټه شول. بلال رضی الله عنه د دې اسلام د قرآن او سنت د پاره د توحید د عقیدې د پاره په ګرم شګو سمولش خو بلال د عقیده پرې نه خوده. بلال رضی الله عنه د توحید د پاره د دې عقیدې د پاره په سینه باندې رومي کمر ورته کېغوستلې خو بلال پر مرګه بلال په هغه سخت حالاتو کې هم د احد احد چغې وهلې د احد احد نارې وهلې. عزت مندو شهادتونه قتلونه قربانۍ دا زمونږ لاره نه بدل دا زمونږ لاره کې رکاوټ نه پیدا کوي. شهادتونه قربانۍ وینې ورکول د دې عقیدې وینه دې عقیدې ته وینه تویول دا عقیده اوچتوي دې عقیدې ته ترقي ورکوي د دې عقیدې دارونه میوهداره جوړوي. عزت مندو د رسول الله علیه الصلاة والسلام ډېرو ملګرو شهادتونه تیر کړل. د هغې نه وروسته زمونږ اسلافو سلفو صالحینو څومره قربانۍ ورکړي په دې لاره کې قسمه قسمه تکلیفونه تیر کړل. عزت مندو درون غم دی درون خفګان دی چې شیخ عبدالعزیز رحمه الله زمونږ نه جدا کیږي. د الله رب العالمین د صبر دنیا ده د مهلت دنیا ده چې الله رب العالمین هغه انسانانو ته هم صبر کوي چې څوک د الله په اولیاو باندې لاس اچوي. کنه الله خو فرمایي حدیث قدسي کې من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. څوک چې زما د یو ولي سره دشمني شروع کړي الله فرمایي زما د سره د اعلان د جنگ دی. امام ابو حنیفه رحمه الله او امام الشافعي رحمه الله فرمایي ان لم يكن الفقهاء اولياء الله كما فقهاء دا علماء دا محدثين دا الله اولياء نبي دا بمخدس مثل الله بل ولي نشنا دا رشتني اولياء دي دا ديسر دشمني. الله فرمي وظالما وبدخنا تاسر زمان اعلان دا جنجة دا دا اغا انسان دا سهالي چپیو علم باندی لا سچتی. شیخ عبدالعزیز رحمه الله اچت مقام تا رسیده
تور سدو هغه د شهادت دعا کوله هغه د الله له دا مقام غوښته شهادت نقصان نه دی شهادت عیب نه دی شهادت تاوان نه دی شهادت نیمګړتیا نه ده من د هغه نبی صلی الله علیه وسلم امتیان یو چې هغه فرمایي لوددت ان اقتل في سبيل الله ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل رسول الله عليه السلام ده الله شهادت غالي ده شهادت ارمان كي شهادت يا نعمت ومن غير منش ملك خالقات وداشا ده شيخ عبد العزيز رحمه الله دا زه مسوک وکي اي زما عزت مندو د دې عقيدي د قران او د سنت لارويانو په شهادتونو په جیلونو په ورکېدلو په ویرو باندې دا مسیر مه پرېږدئ ستاسو سلفو صالحینو په هر وخت قرباني ورکړې دي مخکې دور ته نه ځو په نږدې دور کې علامه احسان الهي بهير رحمه الله د دې عقیده لپاره شهید شو د اغیر بعد شیخ القرآن قائد انقلاب امام الجهاد شیخ جمیل الرحمن رحمه الله د دې عقیده لپاره شهید شو په نسبي وخت کې زمونږ لوی شیخ په افغانستان کې شیخ متوکل رحمه الله د قرآن او د سنت لپاره مینه ورکړه د اغیر بعد شیخ عبد الحمید رحمتی رحمه الله د دې لپاره ویل کیږي بیا وروسته شیخ سردار علی رحمه الله هغه د دې قران او سنت لپاره ویل کیږي د قران او سنت لارویانو په شهادتونو په مرګونو په قربانیو د لارو نه دب کیږي د لارو نه بندیږي خو د الله دشمنان دې دا وایي د اسلام دشمنان دې وایي د حق دشمنان دی واوري چې تاسو زمونږ لار په مرګونو نشئ بندولی که دا لار د اسلام د چا په مرګ ختمېدلی عمر شهید شي په جومات کې نن به اسلام نه یو عثمان په کور کې شهید شه رضی الله عنه نن به اسلام نه وی علي رضی الله عنه په جومات کې شهید شه نن به اسلام نه وی شهادتونه زمونږ لاره نه بندوي دعوت ته ملا وتړئ ټول طلاب العلم علما دلته موجود دي د قرآن او د سنت مشن ژوندی کوي وینه پیش کوي جانونه پیش کوي مالونه پیش کوي او شیخ عبدالعزیز رحمه الله د هغه ملګري د هغه مقتدیان دي دا مشن نه پرېږدي او د حق دشمنانو ته یو پیغام ورکوم و باطله باطله دا واوره په هغه میدان کې چې د دلیل میدان په هغه میدان کې چې د کتاب میدان په هغه میدان کې چې هغه کتاب او سنت میدان ته مات شوي ته لا جواب شولې تا ناکام شولې په دې شهادتونو د قرآن او د سنت لاره نه بندېږي حکومت وقت ارباب حکومت دا غوی زمه والی دا پا دی ملکی دا هر باشنده حفاظت یقینی کی بیل خصوص دا علماء دا حفظ یقینی کی دا عام و خلق دا پار سکول دشتا دا وزیر دا پارشتا دا منشتر دا پارشتا خو زما عالم دا شپی شهید شی زما عالم جمعت دا پلار روان شهید شی زما عالم په جماعت کې شهید شي نه تبوس تا نه حفاظت تا دا د دې حکومت زمواري ده چې د شیخ رحمه الله قاتلین پیدا کی او سختونه سخت سزا ورکړي ولی د اسلام دشمنان ولی د اسلام بدفاع درنګانې وجني نو عزتمندو شهادتونه راځي نوی خبره نه ده حوصله مه بایلئ رسول الله علیه السلام وفات شو مشن نه دی ختم شوی صحابه لاړل دا مشن نه ختمېږي د شیخ رحمه الله په شهادت ملا وتړئ یو شی لاسونه یو بل ورکئ
اتفاق او وحدت ده ذاتي جماعتنا ومدرسي امادتي ده قرآن ده سنت درسنا عامتي ده الشيخ رحمه الله خشالي روح ده دعاتي اكو من ده اغمش الفريخ ده كذا من تاوان ده اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.